شعر دی چې زه چې ستوری شوم شپه ختمه وه سهار واه واه به کوئ هسې به نه کښېنئ مشاعرې ته داسې خلک نه کښېني واه واه به ټول کوئ په یو یو شعر به کوئ چې داد نه را کوئ بیا درته نه وایم زه چې ستوری شوم شپه ختمه شوه سهارو او دا د مشاعرې انداز دی زه چې ستوری شوم شپه ختمه وه سهارو حسن حسن و خو تلی منظر تاسو به دې شعر پوه شوئ زه چې ستوری شوم شپه ختمه وه سهارو حسن حسن و خو تلی منظر او که په چغو ازادي هسې لیدی شوې که په چغو ازادي هسې لیدی شوې نو ګیدړ به اوس باچا او وزیر به خر که په چغو ازادي هسې لیدی شوې نو ګیدړ به اوس باچا او وزیر به خر او په دې یو طلاق خبره نه کوله په دې یو طلاق خبره نه کوله چې پښتون سره روزګار نه و نهارو نو په دې یو طلاق خبره نه کوله چې پښتون سره روزګار نه و نهارو او ټول کتاب کې د پښتو خلاف پښتو وه ټول کتاب کې د پښتو خلاف پښتو وه او د قلم غونده جوړ کړی خنجر ټول کتاب کې د پښتو خلاف پښتو وه د قلم غونده جوړ کړی خنجر او ما ارمان او همت دواړه ترجمه کړه ما ارمان او همت دواړه ترجمه کړه یو مارغو الوتو ماتې وزر ما ارمان او همت دواړه ترجمه کړه یو مارغو الوتو ماتې وزرو او شعر د تاسو ټولو ځوانانو ته د ډالۍ وي چې غم ته مخ نه یم د غم مخ یم غم ته مخ نه یم د غم مخ یم او زه د ناچله نوټ دویم مخ یم غم ته مخ نه یم د غم مخ یم زه د ناچله نوټ دویم مخ یم او پروردګاره په ما رحم وکړه پروردګاره په ما رحم وکړه زه د هوا زه د آدم مخ یم پروردګاره په ما رحم وکړه زه د هوا زه د آدم مخ یم او جرګه به څنګه نه مني دا بني آدم جرګه به څنګه نه مني دا بني آدم د خدای نور د بني آدم مخ یم جرګه به څنګه نه مني دا بني آدم د خدای نور د بني آدم مخ یم او معیار د حسن همیشه غنم رنگ معیار د حسن همیشه غنم رنگ اصلي سوچه یم د غنم مخ یم معیار د حسن همیشه غنم رنگ اصلي سوچه یم د غنم مخ یم او دنیاګۍ ستا په دې ګرداب وجود کې دنیاګۍ ستا په دې ګرداب وجود کې زه چاته زیات او چاته کم مخ یم دنیاګۍ هلکه تاسو نه پوهېږئ په شعر کولې ماله به داد راکوئ دا چې زه ګورئ تکړه تکړه خلکو ته داسې شعر وایم هغه بیخي ځان مړه کوي دنیاګۍ ستا په دې ګرداب وجود کې زه چاته زیات او چاته کم مخ یم او دا نړۍ 19 دا او 19 به وي دا نړۍ 19 دا او 19 به وي البته زه د دې شلم مخ یم دا نړۍ 19 دا او 19 به وي البته زه د دې شلم مخ یم او د خپل ارمان راله هم چل نه راځي د خېټې غم سره هم سم مخ یم چې غږ وشي پسرلی زړه مې خفه شي چې غږ وشي پسرلی زړه مې خفه شي مونږ ونه لید دغه شی زړه مې خفه شي چې غږ وشي پسرلی چې غږ وشي پسرلی زړه مې خفه شي مونږ ونه لید دغه شی زړه مې خفه شي او حساس شوی دومره یم چې څوک وفات شي حساس شوی دومره یم چې څوک وفات شي که مې خپل وي که پردی زړه مې خفه شي حساس شوی دومره یم چې څوک وفات شي که مې خپل وي او که پردی زړه مې خفه شي چې خویونو ته د لږ شان فکر وکړم نو قسم مې دی په خدای زړه مې خفه شي چې خویونو ته د لږ شان فکر وکړم نو قسم مې دی په خدای زړه مې خفه شي او عادتاً ازارول د ژوند روان دی
عادتن نازارول دی ژوند روان دی سهار غم بد ماښامې زړه مې خفه شي او یوه ورځ به درنه مخ واړوم مکه یوه ورځ به درنه مخ واړوم مکه څنګ به وران ارمان سمې زړه مې خفه شي او موږ ونه لید دغه شی زړه مې خفه شي ځان مصروفه کو جانانه چې توبه دا به راسره تاسو وایه د هلکان ښه ما دومره ځان مصروفه کو جانانه چې توبه زه دومره لرې لاړم له تانه چې ما دومره ځان مصروفه کو جانانه چې توبه زه دومره لرې لاړم له تانه چې توبه او ما نه وې چې زما د طبیعت لحاظ کوه ما نه وې چې زما د طبیعت لحاظ کوه خفګان مې هم دا رنګ دی پریشانه چې توبه او ستا تګ او د شدید انتظار دور لا روان شاعران حضرات ستا تګ او د شدید انتظار دور لا روان خوب داسې مرور دی اوس زمانه چې او درود مې پسې وبخل بیا شپه ده د جمعې درود مې پسې وبخل بیا شپه ده د جمعې رایاده شوله نن دومره بېشانه چې توبه او شعر ده چې په دې حقه روژه کې او بیا دومره ناروا په دې حقه روژه کې او بیا دومره ناروا دا زړه مې داسې بد شي له انسانه چې توبه او یو غږ چې یو ډاډ ویډ کائناتو د سکون یو غږ چې یو ډاډ ویډ کائناتو د سکون غوږونه مې کاڼه شو پسې خانه چې توبه او اخیری شعر ده چې زه غلی ښیم ما ته بیا د مینې درس را نه کړې زه غلی ښیم ما ته بیا د مینې درس را نه کړې تا دومره خفه کړی یم ارمانه چې توبه